सरदारी कौनैन जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बार बार मुद सुभान अल्लाह आवाज रागले उस बाज़माद आका आवाज राजी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सरदारी कौनैन में मस्जिद नबवी की ऐलान कई फरमाई ए मुहाजिरीनो ए अंसारो तबूक द पारात मुजाहिदीनों सामान ता जरूरत है असुन ता जरूरत है तुरु ता जरूरत है जामू ता जरूरत है मुजाहिदीनों द पारा यौलया मुकाबला मुखतफरतला सूख तयारी असुन बसुक अखली सूख तयारी तुरी बसुक अखली सूख तयारी द मुजाहिदीनों द पारा असलहा लिंदा बखली अजीजानो अरसरे खुजतीगी द मदीने मुनव्वरी यव बीबी राजी द मदीने मुनव्वरी द अंसारो नला सरदारी कौनैन ता जवाब रालीगी यवलु के बचे रालीगी सरदारी कौनैन ता सलाम पेश का सलाम पेश का वरता बार में मूर वलाड़ा ए अल्लाह हबीबा जमाकुर की सुष्ट देना वल्लाहि लाज़िम श्रमिदा वाणी चद मदीने मुनव्वरी टोल मुजाहिदीन मुजहस कमा टोल का असलहा वालम तुरी वालम इस वस में निश्ता सरदारी कौनैन ता पैगाम उड़ी खुद पैगाम सर सरात बार न जड़ा राला बार न जड़ा आवाज मारा ए अल्लाह मंगा आगा मेंदी वाड़ू ए अल्लाह मंगा आगा मेंदी वाड़ू चिमुंग सरादी मशबकी जड़ा रब्बुल आलमीन बारगाह की शरीक की मुंग सरा रब्बुल आलमीन ता फरियाद शरीक की जमन फरियाद अल्लाह तौलांदी की ननम द अगी मूर जरूरत है ननम द अगी प्यार जरूरत है अबू अब्दुर रहमान रदियल्लाहु ताला नो नवे नवे ईमान रावले सरदारी कौनैन तराजी सरदारी कौनैन ता जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज की ए अल्लाह हबीबा समाय वरसो तमन्ना दा इलान द चांदी शोएद इलान किस शोएद चांदी शोएद सरदारी कौनैन ता फरमाई मात कमो कवि ज़बकरी तलार शमा सुखयो आराबी सड़े त बांडो सड़े जमालस असुनदी लस असुना टोल अल्लाह रब्बुल आलमीन ला के कुर्बानों जो मुजाहिदीन दे तबूक ता फायदा और रसीदी को या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असी नजर दासिलाशी मुजाहिदीन दासिलाशी माल खो में माल पातिशो महबूब ज़बब दे जिहाद का पातिशम नबिया खो बज़मा ईमान के बात शक पैदा शी या रसूल अल्लाह सो दा अगद ईमान अगद सदा इरादा अगद पैगंबर अलैहि सलातु व सलाम जरा द मोहब्बत इजहार दे द अल्तज़म माल रावलम मुजाहिदीन बलारशी बे वफातिशम नो या रसूल अल्लाह हुक्म रातो का सरदारी कौनैन फरमाई इंतजारों का अमर सालिता तो एक अमर बकुम व्यवस्था से मुताल्लिक से सरकी अजीजानो सरदारी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम मुक्तदा से नजर आगले सरंग चंदन मुंगा फशाब खेलो के दलता नास्ती हुजरादा वनी दी खस्ता सोरे दे देखो अबर पकी लगी दली लाउड स्पीकर दे सरदारी कौनैन सफा गोंडई बांधी ददी कुरान ददी अकीदा तौहीद ऐलान की या अय्युहन नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह लेकिन हबीब अलैहि सलातु व सलाम दा जवाब ददी नाराजी चमंता मंजूर दा लेकिन पैगंबर में पकानो खलक हुई पैगंबर तब खलक हुई तो साहिर पैगंबर तब खलक हुई तो मजनून पैगंबर तब खलक हुई तो लीवानी ज़मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लाहि अज़ीम रब ने फरमाई ता शख्स जद महबूबा कलेक्टर में रब दागी पर जुल्म को कसम कई लेकिन अका खलक पैगंबर तो हुई तन न होएगी उस्ताद माफ कान न कई तो आगे जाना अरफात होंडेना
دي زما د حبيب ملګری یو بل د شاته ودرېږي عزیزانو قرآن را ورسېدو ما او تا ته راغی ما او تا ته نن یو خوا د قرآن مدرسې دي بل طرف نه اغیار لګې دي هغوی موږ ته وایي تاسې دهشتګردي کوئ موږ ته وایي تاسې خلکو ته غلط عقاید ښایي موږ ته وایي تاسې خلک شاته کوئ د ایډوکیټ صاحب خبره مو واورېده چې نن دور باندې موږ بچو ته یوازې قرآن نه ښیو موږ ستاسې بچو ته د عقیدې تعلیم ورکوو ستا بچی ډاکټر تیارو خو مسلمان ډاکټر ستا بچی انجینر تیارېږي انشاءالله دا به یو عالم انجینري دا به په قرآن او سنت پوهېږي دا به دنیا کې انشاءالله د خپلې عقیدې رسول کوي عزیزانو غرض مې دا دی تبوک دپاره پیغمبر علیه السلام د چاندې اعلان کوي صحابه ورسره هر قسمه قرباني ورکوي ما خبره کوله بعد د زنانه جړه راغله هغه ماشوم واپس ځي نبي علیه السلام مخې ته بیا د خپلې مور مخې ته عرض کوي مورې ما ستا پیغام سردار کونین ته ورسولو مور مبارکه وایي بچیه څه وشو سردار کونین څه فرمایي زما متعلق څه فرمایي عزیزانو د مدینې منورې د انصاریو زنانو ایمان ته ګورئ د مدینې منورې د انصارو سړو ایمان ته ګورئ عزیزانو که پیغمبر علیه السلام د جهاد اعلان کوي مال ورکوي اسونه ورکوي تورې ورکوي زغرې ورکوي بچي ورکوي کله مې محبوب د دې اعلان کوي چې بچو جومات تیارېږي جومات جوړېږي نبي علیه السلام نه وړاندې د پیغمبر صحابه راځي محبوبه زه 2 ګزه ځمکه اخلم زه 3 ګزه ځمکه اخلم عثمان ذوالنورین مسجد نبوي کې 3 ځلې سودا کړې عزیزانو مال قربانی اسلام غواړي د مال قربانی به ورکوو بچي قربانول غواړي د بچو قربانی به ورکوو د علماو شاته به ودرېږو امام حسن بصري رحمه الله مدینې منورې ته روان دی چا ورته ویلې حسن بصري چیرته ځې حسن بصري وایي ما بېګا خوب لیدلی ما ته پیغمبر علیه السلام وایي زما په بچو سلام وایه زما په بچو څه وایه سلام وایا زما محبوب علیه الصلاة والسلام ورته وایي زما بچو باندې سلام وایا حسن بصري رحمت الله علیه وایي خوب مې ولیدو ورځ را باندې تېره شوه زه چېرته لاړ شم اهل بیت به کوم ځای ګورم ما ته د هغوی کورونه نه دي معلوم شپه بیا راغله بیا خوب ګورم سردار کونین جناب محمد رسول الله بیا وفرمایي ای بچوړیا بچین پیدا نکللو اے دلہ حبیبا لار کی روانی ما زو سیطان پی جنمنا ماتا اہل بیت بچی معلوم ندی سرداری کونین نے فرمائل اے حسن بصری تگورا سمرا طالبان دا مدرسو چی دی دا ٹول زما بچیان دی سمرا طالبان چی قرآن و سنت سکی دا زما بچیان دی حسن بصری سارا پاسیگی الحمدللہ یو مدرسی تزی التا طالبان ناستی نعمت اللہ خاکسار سے ناستے قرآن خلق تخے احادیث خلق تخے حضرت سے داتا سلام جنابی محمد رسول اللہ گلے رے وعلیک السلام زنائم ڈاکٹر شیرالی شاہ سے جانگیری کی بیانوں ڈاکٹر سے دا خبر اکڑلا وی یاد ساتھی سورہ چی طالبانی دھول جواب پیچو علیک السلام ڈاکٹر شیرالی شاہ سے داغی دخلی قولو چوچہ داغی روح ہم خوشحالشی عزیزانو طالبان در نبی علیہ السلام بچی آنچی او دی بچو سر خقاول پکار دی کبت کول پکار خقاول پکار رنو سو بسواری سن بسواری زمائیو درخواست پرن ان کو دامان کی بل اور اس بیان لو ما یو خبر ہو کہ ماویدہ سے چل لے جدہ ہر چاہیو مطالبہ سوک چلان شوی نداغی یو مطالبہ تبلیغ والا رونا چلان شاوی ویرونو منگلہ جماعت راکے سیروزے والا راکے عشری والا راکے چلے والا راکے داغوی لگا مقصد دے چی داغوش مجاہدین چی بیانو کی سوئی ملے مجاہدین راکے وہی کرنے ہوئے نمم علماء در
درنا مجاهدین غواړو مبلغین غواړو تاسو نه پیران غواړو دا هر څه جوړیږي په یو هسپتال کې د دې لپاره یو کور ضرورت دی هغه کور نه مگر مدرسه ده دې مدرسه کې طالب تیاریږي دې کې مجاهد تیاریږي دې کې صوفي تیاریږي دې کې مدرس تیاریږي دې مدرسه کې د سر زمين باندې مؤرخ تیاریږي مصنف تیاریږي ورونو دا مدارس دله ترقی ورکول پکار دي هر ځای مدرسه کوي د اغیار اخوا زور کوي ان شاء الله دې خوا زور کوي ان شاء الله مدارس په جوړو او د امام حسن بصری رحمت الله علیه دا پیغام به هر چیرته رسو چې کوم ځای طالب ګورو عالم ګورو نن به دا بچي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم علماء خو ورثدي دا طالبان بچیان دي عزیزانو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ځلې دا غیر مال ایثار شو بحری پیړۍ کې مال ایثار شو اگر لوی تاجر دی د لوی شان خاوند دی لوی امام دی 400 علماء ورته تنخواه ورکوله شیخ صاحب رحمت الله علیه فرمایي زموږ مذهب مذهب شورا دی عزیزانو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته یو ځلې رکعت راغی امام صاحب رحمت الله علیه طالبانو شاګردانو ته وی بچیانو دعا غواړي بچیانو چې الله رب العالمین دا رکعت ختم کړي چې تاسو کو هغه وی امامي د علماء د استادانو استادي د طالبانو دعا غواړي امام صاحب رحمت الله علیه وی اساس خدای په سر زمين باندې الله پنيز مقرب انسان هغه طالب د قران او سنت نو عزیزانو طالبانو دعاګانې غواړي طالبان فقیران خلق دي الله دې زمونږ او د تاسو کامل ایمان نصیب کړي تقریبا 3 غنټې وړاندې الله زمونږ خو کې دا فوجانو سره پروګرام ما پکې یو د درې خبرې وکړې یو خبره مې دا وکړه چې سر زمين باندې کرنل صاحب ناصر علی حضرت په سر زمين باندې مدارس او علما لا وارث دي د دې په سر سګلاس لګدي دا د خلکو په نظر کې خیر ماران دي چې دوی خیر غواړي من ستاسو بچیان دا ګورا تاسو ماشومان دلته ناشته انته پرون د شیخ ادریس صاحب حفظه الله زما بچی پټکیا بوتللو هغه زه نه راغله دمای نه دکړې ستا بچی له قران خو مونږ هغه فقیران یو ستاسو تاسو پر روټو باندې زمونږ د مدرسې یو طالب العلم په دیوبند کې دوره حدیث کې الحمدلله دومره روټي پاسه مونږ راکوي پیسې محبت نزي قسم درته خورم چې چا علماء ته د زړه لاس ورکړي الله دې عزتونه ورکړي علماء پورې بخاندان نه کوي علماء با ځان د پاره خیر وهام کړو د زمونږه دغه مدرسه دا چې مخکې زمونږه جناب ولی کامل جناب معلم صاحب حفظه الله انتهایی خواري کوله زموږ مدرسه کې استاد دې علاقې خسته بچیان اوس الحمدلله حافظان دي نیکان خلق دي موږ څه کوو قیامت کې متا زمونه وړاندې جنت ته رواني دا بچي بس تاسي لاسونه په نشو جنت ته وځي زموږه کار دا لرو چې تاسي او زموږه ادم ژوندۍ او زیوي ان شاء الله نو علماء سره تعاون کوي علماء سره بنا کوي زمانہ وړاندې جناب مولوی صاحب بهترین بیان وکړو او زما خو دومره منځ بیان نکوم ځکه کماله پته وي چې هغه راځي نو بیا یو بیان وکړي به زنه راتلم ځکه زموږ همیش تقریبا موږ چې یو عالم بیان کې ذهن جوړ شي بیا ذهن اخوا کې خواږي خو په هر حال الله رب العالمین دې زموږ داوی او زموږ ماته ګوري خبرې د امت د هدایت ذریعہ وګرځي او رب العالمین دې زموږ د الکانو ختمونه د قران کریم چې وشو الله دې دا په خپل بارگاه کې قبول او منظور فرمایي او خدای پاک دې معلم صاحب صحت نصیب کی بیمار دې الله دې روغ جوړ کی ان شاء الله دې پروګرام به جاری وي او بیا اخر کې یو درخواست تکول هغه دا چې د علماء سره تعاون کوي مدارس سره تعاون کوي رب العالمین دې زموږ د استاد مال اولاد د دین د لپاره قبول او منظور کی واخر دعوانا